السلام علیکم نو امید درم چې تاسو به ټول روغ جوړ به وي. زه باغول عزت من کې سره طارق مختار جنتای مشهور ټیک ټاکر ده. دا هغه په دوبه کې پوره غلطه ویډیو راغلی ده. مینه ول په چرته تاسو کتل غواړم چې دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ چې تاسو ته ټول معلومات درورسیږي. دې معلومات نه مخکې راوړل زه تاسو ته دا یادی نه وکم. تاسو کو چرې زموږ په دې سوپر کلک چینل کې نوی وي چینل هم نوی سبسکرایب کړئ. مهرباني وکړئ تاسو زموږ د سوپر کلک چینل دې سره سبسکرایب کړئ. خو که سره د ټلې نشان وخت چې ښه یو نوی معلوماتي ویډیو تاسو ته پاس نی باندې درواسیږي. عزتمنو ته پاتمنو د مشهور ټیک ټاکر چې ځان ته یو پښتنه هم وي او د افغانستان اوسیدونکو ته چې عزتمن سره طارق مختار جنن چې نوم یې زیبا ګل دی. نوال اوس ویل کیږي چې د زیبا ګل په دوبۍ کې دغه شانتي پول غلطه ویډیو راغلی ده او به کېده عزتمن خلکو زی په زی باندې شیر کړی ده او دغه تصویران هم شیر شوی دي چې موږ وکتل چې واقعي خبره چې دا خو زیبا ګل ده. دا خو ځان ته پښتنه وي. پښتنه خو هیڅکله داسې څه غلط کار نشي کولی چې د پښتو نوم وشرمي. نوواله موږ په خپل باندې هغه ویډیو پیدا کړه او چې هم کتل نو دغه ویډیو یې عزتمنو نو د زیبا ګل نو د زیبا ګل خامشک لوه او به کېده ایډیټینګ پکې شوی. مینوال چې هغه تصویران هم موږ کتل نو هغه تصویران هم د زیبا ګل نو او کو تر اوسه پورې عزتمنو زیبا ګل لا د دې په سپې کې څنګه حکم نه کړی. زیبا ګل نه خلکو د پوسو کو چې تاسو یې خلک دغه شانتي خبرې کوي. زیبا ګل چې زبا اخر کما کما خله بندم زبا اخر چا چا ته جواب کوم. د دې نه خداله چې چپ کینم او پارام کینم نه خلک باندې پارام باندې کې کو چرما چا ته خپل واچو نه ماته پته ده چې نو کسان بیا پسې بیا سی واشي او بیا پسې وی بند خلی. خو مینو دا یو خپل پیغام ده. دا زیبا ګل نه ده. دا بل څوک ته زیبا ګل خمشک ده خزه ده او نه دا نه ته غلط کار نه کوي او دا د مصر ده. زموږ د سیزت من تنه نو زموږ معلومات د دې پوری د نوې معلومات د پاره د ساه زموږ ده. سوپر کلیک چینل ته سره سبسکرایب کړئ. خو که سره د ټلې نشان وخی چې هر یو نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې دروځي.